که میوت که با بال کی راست چی شلی که واکشن زنی با کوی داکشن زن بالکل هم شنم یا وکان رازی کنزا که بلا کن بیا رازی و کنزا ما که داسی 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 و دی شخصیت دلاری دا بیتر بیا خالک چی رازی کشنزل که دانو چکماری دا یعنی پا یو اکان بیا رازی پا دیم بول که بیا شرافتی او په یو اکاونټ کې ډیر شریف انسان دی په بل اکاونټ کې ډیر شریف دی. وعلیکم السلام رئیس پارک. چنته پاتې شې سونیا. او خو نو حقیقت خبره چې کومه بیا په تاسو بده لګیږي خو راغسه ما قسم دی هر وار چې ما یو کشنزل مار بلاک کړی دلته دستی یو بل کمنټ پسې راسي چې کشنزل یې ما کوي زه پوهېږم دا د هغه خپل اکاونټ اغل ورل تو تر مو بھائی وا کوٹ کی ببل اکاؤنٹ کی نہ دی ترل سو ہی راسی شکا میں جو کی سلام علیکم و علیکم السلام حرم منن خرج اسیم خبر یا چتا سو کشنزل وکی زمو ترما بیا مجبور ہے چ سکھ کمنٹ وکی سلام ټول ته وعلیکم السلام سلام بیا یو نیم خلک به څنګه دی انجونو یو نیم خلک به داسې دي چې یو دنه یو سپیر وترې بیا غنور سپیانو ته لای شي وای زه خو وترې لم تاسو پراست وای زه خو وترې لم وای تاسو پراست یو نه شهر ټول هغه بل ډال سپیر راوي بیا ته ګوره بیا چې هغه یو بل ته شیر کړي یو بل سپی راولي بیا چې هغه وترم بیا هغه نفر هغه بل سپی ته پسې شیر کړي هغه بل سپی دا چې بشپنټر لکه وای خدایا ولې کوي خو ترم مو نو ولې زامتونه کاش تنم راشه دنیا ګلی چپسه سیو نو مخلوقا نو تا وین ما کوا سوگی نا دیدا ما سرے کوا ما توکی کوا ما توکی زواق خیلی او خود خود اقسی یاس نیم خلقی دا اقسی جی والا ما خود پستر کنی دری جی پایو کی راسی خراب خراب کنزلی و که ببل کی راسی کنزلی ما کبی دا کنزل سوکی دا غدا سوکی کنی سخبری کوی دادی اوس دغه یو سپی در ترم ګوري اوس دی خپل بل اکاونټ کې راسي بل سپی راولي وی دا خو اوس جوړ کړی دی دا تازه جوړ کړی دا چې زه فکر کوم دا می ترلې یو ما بل جوړ کړی دی بل ترلې جوړ کړی فشکرالي سمره بيدار چې قسم دی دا اوس یې د سټی جوړ کړی صفر صفر اکاونټ بیا پروفایل یې ور کړی رالې وای مکه وای زه دی ورور یم دنیا ګل وای زه دی ورور یم دا څنګه ورور دی چې نو مې دنیا ګل ده صبر انجونو تاسو خبرې کوئ زه راځم صحیح ده سنم سنم وای زه راځم لاړ ما په خیال کار لري ما واز دبل ته یاله تم خیا واسي بر تما سره سي یا دل ته خسام دي نتا دل ته سم دي شل سلام انجن و علیکم سلام امنا هاي هاي فلیز مکه وی داس نو مخلوق کې داس په جینا په سکند زه دلته د یو ناو کې د پار راغلی وعلیکم السلام یا من دل دلې او بخښه د بلیان د بلیان نسته د بلیان چیرته د بلیان په سی وخت دلته ټول نازک نازک چې زه نازک یم دا انجونی ټول نازک نازک او یو مینا ام ګډ هاو ار یو
امینه جانې کمنټونه وای کنه کمنټونه وایم Where do you live now? E Jino comment na wakana. Parma da se grana da khuda ghe padra sakha ki shi. Sha. How are you? Wa da waram sakhan. Aram zedi. Rooriam. Good one, some Roorjana. Sanam Rala Kaya? Abala Levanay Salikala. Chalazi, map sar ke ni dal ta khunur jai nashta. Shpag na paravi. Eki, dagum kije. Ata na param kije khu. Zana poe jama singe jore yaga. Ato to maure. Zay, ati tala de life na ura. Sanam shi da rashi. A sanam. Ajan. Kurban isam fojani zay warik shedak kije mawaz mi bekhi dabal di bati mi rapport. Okay, what's Salamuna Walaikum Salam told the Sanam Rasha Mrashwa Chaps a Dunia Gully. How a Fabri Huka Wakana Okana Fabri Huka Wuno so Kubala Khan a little Fabri Bakam. We are looking at us only option at you with us in a shadow matter Zipadum Rajuniki Raporta KG. والله ما تدمر على كان ناس ولا كل فورت اسم تجيب شو ما انت تجي زي تمرانو مي وعليكم السلام وعليكم السلام رور جان اختي دي راول سنگ ايش دا غزلي كما يا ورا وصل يا دا زلفون تعلق حلقه مینا ولا فکر کنم مینا مینا شساتی حسین مننا حسین مننا مننا وای پیتزا او خرین پیتزا برگر وای سمو محفل جام دی وای را پیپسا او پیپسا د چیش تا وای دا اخر یارام کښینې ال تا بغل ته خبرې ډیره مکو سلام علیکم سلام درانی خور مننه حسین سلامونه څنګه یې شیب خیر یې دیکه قنداری سوکس ټول قنداری دیو لا پته دا کما یو چې کنداری په کار ده بل څه ټول کنداری باندې څه پته وي وای چې موږ دا نه کوي ورته وای چې دا به کوي ته ټول دې دې وسره بل څه ورته کک نه مینې جانې زه خیر د تلاش زه په سیګرته بچ کوم کنداری ولا ما ومن ټول خورغان بندر کړي دا خو زه لیک ډوډۍ اند کوم مننه اوسې اوسې راځي کرا راځي زه به تاسو زای بدل زه سما زه زما نه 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 زه تا کې جو کوم اوسې راځي وعليكم السلام الله وي څنګه ستونه شروع جه وي دا څنګه څنګه ستنه شروع جه ماته سخت خپل راکې چې ماته سوت داسې ستنه وکړو وای نو وای نه ولې سلامونه ګران وعلیکم السلام سلام علیکم سلام او یا سنات څنګه یې شیب خیر یې راس اسنات کرا زی مولا دی بی فای مینو مینو تا تا وای بی فای مینو نا سې جان زی ول بی فای ما
اسنات خو راځي اوس مینو مینو د بیا وفا نوم هلته ورکړه نور بیا وفا سو نور د مینو چینج که بیا وفا وکړه بس اسنات راغله اسنات وګورو سلامونه اسنات څنګه یې شې خوشحالی کی ناس مجھے سلامونه دا دنیا ست دنیا راضی دنیا کر راضی ز بلار سم او بخشا دې زکه تکې شم زکه تکې شم هغه را پورته کی خو یا زکه تکې شم زه دې شان ته دا مخ ته مې کېږي خو یا دا او شان یو ګور دو دواري پکا سه و کوټ دی و یو کوټ بخشا ته کوي سلام ټول ته اختر مبارک شي اختر به چیرې وو کوم اختر دا غرونه غرونه افغانستان افغانستان دی تاریخ معلوم پتور جہان دی افغانستان دی موٹر لاندې څنګه یې مرضی سره څنګه یې تھینک یو مننه جگرک می نفسک می زندگی می خیر شکر ده مننه قربان دي سم الله وي سم ربینا سون مینا محبت یو ورته دې سمو خاص کوو ودرې جا امینه جان مشت ماته مینا راکې کني اوس پر ما باندې فشار می پورتو سو ام لاره اسنا مینا فالو به ته ماته ان فالو کړه یو ګور اسنا ما ته فالو کړې او ته ماته پر تن فالو کړې الله قربان سنیه فالو نه ته ما ته فالو کړې ورته نه نه خپل ځان قربان کوم دا پالو مې بدن پخم I love you. والا قسم دغه په داسې کوم چې کوم کنه خو لکه وایم بل دې کنه خو خای دې اخ ولا کای بنې په سیمه ته الهي څه لیکلی و ای جګه که خو هغه شه او غټ کشن زلمه را واس کی ور ولا غوا ها نه یو دک سین زلمه دا واس اواز نه مش کی ولا غو چې شه وته زی Ha ha ha!
او چې داسې آرام پرې نه جوړې دا غرونه افغانستان دی تاریخي مالو په ټول جهان دی دا غرونه افغانستان دی ماشاءالله سلام آسینات سارینا امینه حرام تاسو سلور انجن ته خلا فش پغوړم زی لړم بای بای هم چنان قربان هم چنان اوکی قربان نو ان شاء الله خو په نوې نه خاص پد نه بادرنگ لاړه ماتي بای بای خوش پخ خوش پخ شوه سلام علیکم سلام ټول ته ها چې نه کنه چې یو کینه نه چې شو وکړل تاسو زه یو کتاب کوم سلام بیکا منګه پرون فرانکفورت تللی و نه منګه پرون فرانکفورت تللی و خو ځان منګه ډیر نه وخت راغور بس تر نونه خلاصې و په میدان کې پاتې و وای خو منګه خصوم را خندل دي کنه منګه سره پیسې په اکاونټ کې ولي کنه بس دا څه جالب کیسه و څه کنه یعنی زه په ژوند کې آلانتا فرانسې ته یعنی په ټول کې شروع کې چکر تللی و کنه خو داسې جالب چکر چې ما پرون کړی کنه هېڅ وخت مې نه دی کړی کنه په میدان کې پاتې وم بیا لای کوم راغلی وم بس نه نو بس هېڅ نه ول کنه بنو کې پاتې وو بیا مې څه زنګ وو چې راغله ولاړو په ټیکسي کې څو بوتل تقریبا دوه درې بجې اجازه دوه درې بجې شپې هم په ټیکسي کې څو بوتل ټیکسي خو ګران بیا یې بانوف پنځه منټه لري و ماته خو لاره نه و معلومه زه نوې دا شهر ته راغلی وم بانو سود کې چې کښته سوم نوې شهر ته راغلی وم لارم نه وره معلومه ټیکسي ته مې نفر ته وویل چې زنګ وروه ټیکسي راته وغو ټیکسي راته وغوښتې دا پنځه منټه لارې کې پنځوس یورو راسه وغوښتلې ډېر ګرانه دي ډېر ګرانه دي ډېر قیمت دي ورکه شي تاسو وغوښتې اسنه نور کاوای کو اوس مې ته خلک را پوری خان دي خو جنانه قرار کینه ټولی پیسې جایداد باندې ساتستې مګر ټیک ټیک دا زه درته وایم ټیک ټیک نیم ساعت لا راولا خلاص پیسور په ورکو ډېر پیسې هغه په کیلومتر حساب کوي نه هغه دوی هغه ټیکسیان په کیلومتر په حساب کوي دا څه بدل څه عکس بدل کې زه تا نه پیژنم و دې غل خاطر ته ماته انفالو کړې دي کړه وای نه ته جګر ګوشا می پالو کې را کرے خبر کا دی قربان دي شم ته د ما سړ گئی خبر غا سلام خا یو کس وخا خو جان قربان دي شم یو کس دوته نه جنې کې نه سره ما خبرې کړې په لایو کې هغه خورجان هغه یوی راته د سس نفرې لرم هغه بلې سس نفرې نه درته نفرې نه جدا سي زه یو سره هغې ته وایم چې ستا نفرې څنګه دغه وایي کور د غنمو نه ډکه سه هغه زه نه یم بیا به هغې راته ویلې ښه سنه بیا به هغې راته ویلې چې زه هغه نه یم که نه زه مثال بل یې وایم ښه بیا به سې یو دوه ورځې بعد به بیا به انسټاګرام کې ورته څنګه بیا به مې ویل نفرې دې څنګه ده یو ورځ ما سره دغسې وکړه سنه
یو ورځ زه لایف ته دروختم، زه معرفي کوي، ما وایي سنم یم، مجرده یم، میره میره شی نه لرم. سبا چې لایف ته درلم دروختم، چی شرته وایي؟ وایي سنم څنګه یې، اولادونه چې څنګه دي، میره چې څنګه دی؟ اے سنم هم داسې دي، یو تنه ما ته راختلی و، ما ته وایه څنګه یې، خی وای کوچنیان دي څرنګ دي؟ زه داسې حیران پاتې شوم، وایم خدای زه نه لرم، ته چا ته؟ بیا وروسته وای وای بخښنه غواړم، زه فکر وکړم او بل ملګری مې ده، وایم داسې مرته زه حیران پاتې شوم، زه دوه پیشوګانې لرم، وایم زه اوس څه ښکاره کوم؟ زه تنه یم، ولې تاسې وایي داسې حیران شوم؟ دا اغه فرکه ته بازار ورته زنګ خو ما پکې تل نه فرید څنګه نه بیا به راتلې سمجلې ز تا نه ما ما بل کا تا غا نه بس بس زنات صد اغه کس ده یا مجرد خلکو ته وای چې میره چې څنګه دی اولاد څنګه چې پر زه مو مال ګور پاجه تو تو دا سیا سنات دا سو شه دا پکاستا وای وای ودرې شه چې وای خلک پوسه چې دا غمیره لري اولاد انا دا څوک راغله الله دنیا و ملي د له دنیا غټ مخ چې وو هغه څوک د دنیا کامرا خلا دنیا جگره تک را و خیزی کامرا دی بندی گی کامرا دی بندی که بیا اپشن واچه و آقا وقت بیا کامرا دی سنام دای سا اکس پسید تایی که که از دی مختر آسی بیا بخو خواندو کی بس سرانه که مخ منن شایسته دی میکاپ میکاری دی که موم لیده مشکل نستا رایی سینو چیزمون سر خوشه نسید حرم جان ټول ته خیش پغوړم اوکے سونیا زستا سنم تا ما ته وعده کړې ولا اسنات ستا لایف ته بدل ست وعده خبرې به وکړو سره سنم ته ما ته وعده کړې ولا چشمه ته تکرې وش تارا ته ویل زتا ته سر موټر را لګم خور سر موټر پریش د زجر موټر لا نه سمسته ولای اوس بس ټیکسل را نه سم درسته ولای ته موټر خبرې کیا زه خور زو خبرې شو ما کښ نه زمرې درسته ما کښ نه مون نه نه دی چې میاو هغه سکوي او تا کیوټ دی هغه کیوټ دی نه سره سره اوس کوینس نهسته زه وروسته درستوم ستا لایف ته درځم اوس یې درستوم ټول ملګرو ته دې وایه ورته کښېنې سنم راځي ما ته کښېنې زمری راستې اوکې پښه به دې راپرې کړې او نه به دې راسته والی قسم درستوم په خدای اوس ستا لایف ته درځم درستوم قسم دې درستوم زه راځي راځي یاله دوستان همنه کې څه راځي راځي ټول ټول دوستان ورسې دا سنات لایف ته کښېنې زمری اخلم زه سنات ته استوم هغه دا اوسې ویډیو وی آن کړې قسم دې که چا ویډیو نه وان کړې ویډیو وی کرے نو بیا بس دا غسر گورم ټولی بخپل ویډیو چالند کوي اسنات زمرے اسو محلی واتس اوکے او ټوله ویډیو ویان کوي ورسی ا حرام ورسا امینه ورسال تک شی نی ویډیو وی مان کی کشی نی ورتا زمرای بمی ویډیو اوس مرای درځي حسابم شروع کوم د یو څه شروع د سلو پر حساب کوم بیا ورستوم زه سم درځي الله اوکي راځي خدای پاما اوکي خدای پاما نجونو زلای بندو مشه وخت ولر قربان مسمنه نستاس شرالس ټول تشا وخت ورسیدا سنات لایک ته زه درځم وره سم سم سم